د هیواد جمهور رئیس نن سهار د اماني لیسې ته لاړ تر څو د افغانستان تعلیمي سکتور چې د وطن ځوانان روز یا د افغانستان راتلونکی ټاکي له نږدې څخه وګوري. هیواد جمهور رئیس ډاکټر محمد اشرف غني احمدزي په دغه کتنه کې له ښوونکو څخه مننه او قدرداني وکړه چې خپل ژوند د هیواد د بچیانو ښوونې او روزنې ته وقف کړی دی. تشکر از اینکه زندگیتان وقف اولاد ما کردید. من از وزارت معارف و وزارت درخواست میکنم که نقاط را که شما گفتین پس امروز من در اختیار من بگذارن. موضوع عمده برای ما کیفیت است نه کمیت، چون شخصی که دارای ظرفیت نباشه هم از زندگی عادی میبره هم به درد مملکت نمیکنه. یعنی دیروز مرا دیده باشین کل تمرکزش سر کیفیت است. ما میخوایم که سرمایه اجتماعی از این مملکت سرمایه باشه که سرمایه طبیعی را، سیاسی را، اقتصاد از این مملکت جهت بده. من میخوایم که مکتب امانی به یک مکتب نمونه مبدل شود و از صنف 7 تا 12 به حیث یکی از مراکز عمده مملکتی قرار بگیره. ایواز که منحط به شهر کابل باشه. شاگردای صنف اول و 2 و 3 را دیدم، چهرهایشان بسیار خوب بود. صنف 12 الف دیدم، سویشان بسیار بالا بود. از زحماتتان نهایت متشکر. و مسئله تناسب بین معلم و شاگرد یکی از نقاط بنیادی ماست. امتیازات تعلق داره به این که عواید مملکت ما چطور اسلام بگو. امروز مملکت استین که استقلال اقتصادی نداره. بنابراین تا یک اقتصاد مرفه داشته نباشین این مسئله دیگه حل نمیشه. بنابراین ما شما باید همه دست به هم بدیم که فساد اداری را از بین ببریم، که اقتصاد به شکل عیار کنیم که بتانیم. و امید است که قسمی که وعده کردیم که ضریب ماشتان با ضریب عواید ارتباط پیدا کنه. جمهور رئیس محمد اشرف غني احمدزي د اماني لیسې د زده کوونکو سره په کتنه کې د هغوی د تدریس د کیفیت او د دوی د ستونزو په اړه له هغوی سره خبرې وکړي. یو تن زده کوونکي د نورو په استازیتوب د اماني لیسې ته د جمهور رئیس د ورتګ له امله مننه وکړه او په دغه لیسه کې د تدریس له میتود او پوهنې ته د دولت له پاملرنې څخه قدرداني وکړه. وی ویل مکتب ما مکتبی است که تقریبا 80% آزادهایی که شاگرد داره اونمو نصاب تعلیمیش که به صورت که معرف جور کرده اونمو نصاب باشه یا اونمو لابراتوار و لوازمی که شاگرد به خاطر تدریس ضرورت داره او لوازم همش برای شاگردای یا فراهم ساخته. یعنی ما تونستیم تو آزادهایی را که داشتیم که یک مکتب معیاری داشته باشیم. وقتی که ما نرد صفای اول آمده بودیم مکتبایی بود که نمیتونستیم که اون چوکی میز نداشتیم. معلمان با تجربه حتی بعضی وقت معلمان نمی‌آمد ما را رخصت می‌ساختن بدون از اینکه درس بخونیم. آرزوی هر شاگرد بود که یک روز بیاید و بتوانند اینمی آرزوهایی که دارن که برآورده بسازند که درس خود به صورت متداول درست بخوانند. اونم آرزوهای ما رو برآورده شد. بسیار سپاسگزار هستیم از دولت ما، از شما و از همه کسانی که در تشکیل از این حکومت و به خاطر تعلیم ما زحمت کشیدن و بر ما زمینه از این برآورده ساختن که ما بتونیم درس خود به محیط بسیار خوب بخوانیم. بسیار زیاد تشکر میکنیم و امیدوار هستیم که در آینده هم همکار ما باشند. بسیار زیاد تشکر. آینده آینده پلان آینده ما امسال بخیر است. فارغ میشه امسال بخیر است مکتب. به طور منوال هر شاگردی که از مکتب فارغ میشه اما پروسه بعدی که کنکور صورت پیشروی داره ما همچنان مانند شاگردان دیگه کنکور خود میتیم و امیدوار هستیم. ما کوشش خود کشیدیم که در رشته دلخواه خود موفق شویم و در او کامیاب شویم و فقط پلان ممی از کور شهر به پیش ببریم پورا فارغ شیم از و به صورت درستش پیش ببریم و بتوانیم یک مسیر خدمت برای جامعه خود باشه و در کنار هموطنان خود برای هموطنان خود چیزی که از توان ماست در حد توان ما برای آنها کمک کنیم و همیشه در کنارشان من حیث یک همکار و یار باشیم. همداراز جمهور رئیس د اماني لیسې له مدیر او ښوونکو سره ولیدل او د هغوی ستونزې او غوښتنې واورېدې. په دغه کتنه کې د دغې لیسې مدیر د هیواد جمهور رئیس ته د ښه راغلاست په ترڅ کې وویل د افغانستان خلک به د دغه خبر په اورېدو سره ډېر خوښ شي چې د هیواد نوي منتخب جمهور رئیس د خپل کار لومړۍ ورځ له معارف څخه پیل کړه. د اماني لیسې مدیر وویل موږ به په ټول توان سره هڅه وکړو چې معارف په پښو ودرو. کله چې معارف جوړ شي له هیواد څخه به ټولې بدمرغۍ له منځه لاړې شي.
وروسته څو تنه ښوونکو خبرې وکړې او د جمهور رئیس سره یې خپلې ستونزې شریکې کړې. ویې ویل ښوونکي په لفظ کې ښه ستایل شوي دي، خو د هغوی د اساسي حقوقو د ترلاسه کېدو لپاره لازمه پاملرنه نه ده شوې چې د هغوی د معاشونو د زیاتوالي په اړه باید لازمه پاملرنه وشي. دوی همداراز وړاندیز وکړ چې په هېواد کې د پوهنې د کمیت پر ځای د هغې کیفیت ته پاملرنه وشي.